د ټي ټي پی مرکزونه چې دلته موجود دي او په اړه دوی ادعا کوي دا موږ ردوو او دا چې په دې اړه دوی زموږ په مقابل کې یا د افغانستان په مقابل کې کومې ادعاوې لري دا بې ځایه بې اساسه دي او دا چې ولې یې کوي دا پوښتنه باید دوی ځواب کړي.